دا شان لیور د خاون رور دا ګوره د زنانه په دې محارمو کې نه دی دا خبره یاد ساتئ د دنه به پرده کوي د زنانه بغیر ضرورته د ده سره به خبرې نه کوي د حد نه زیاتې خبرې به نه کوي د دنه به ځان پټ ساتي اکثر زموږ د پښتو په معاشره کې او حقیقت به وایو حقیقت که موږ یې پټ کړو نو پخپله راښکاره کیږي پټیږي نه په دې واقعو کې دکتور صاحب ډېرې داسې حادثې راغلي دي چې یو کس د کور نه بهر ته تللی دی او د لیور د لاسه بیا په کور کې جاخه جوړه شوې ده د هغه او د ښځې په منځ کې روابط جوړ شوي دي او بیا په هغې کې خبره چې دی قتل ته رسېدلی دی داسې ډېرې حادثې راغلي دي دا حادثې هله راځي چې کله موږ شریعت نافذ نه کړو په کور کې هر یو سړی دا چیغې وایي شریعت او شریعت شریعت او شریعت نو ته خو اول شروع د خپل ځان نه وکړه که نه ستا به زه ومنم چې ته په شریعت باندې مینې ته به د خپل کور کې خو شریعت نافذ کړه ته دا شرعي پرده خو صرف نافذه کړه زه دې منم بیا وایي نه دا د تره زوی خفه کېږي او دا د ماما زوی خفه کېږي او دا رور دی رور ته به وایي زه څنګه وایم نو ګوره شریعت ته هر چا نه مخکې دی که هغه رور دی که تره زوی دی ماما زوی دی او که د ښځې د تره زوی دی او که د هغې د ماما زوی دی او که هر څوک دی او ته به وایي چې وروره خفه کېږي به نه الله چې کوم حدود یې ښودي دي کومې پولې الله یې ښودي د هغې نه موږ تېرېدی نه شو.